اس کوم چې راشي د خپل بچی په دغه کې کوجدن کې یا سنت ورته هم دا شاعرانو وي ودګنې ورته هم وایي صرف ډېر قصې هم دي هغې پاخله باندې خپلې خبرې را سره شریکې کړي ټول مېلمنو ته پېژمم السلام علیکم بیا زه خو به صرف دومره وایم چې څومره د کتاب کې پټ دی دی خپل ذاتي دی خپل منډې کړې ده او ما ته پتا پته وي چې دومره غټ پروګرام وي او د دومره دومره عزت وي نو ما به د سره مخکې په دې کې ښه ملګرتیا کړې وه واکیده د خوشحاله وخت دی خو لکه زما لږ کمزوري دا شوې ده چې ما د سره په دې کتاب کې مدد کړې ده نور جمع درته منو شکریا نو تزان نه دا سړی جوړ کړه چې د خلک یاد کړي زما بچیه په ما ګرانه زنور هیڅ نه غواړم